Gjiptër suna më va. Gjona. Gjona këm zeki, Gjona Rasha. Gjona këm zeki. Ja u këtër alë lela gëtër e di. Arjan khan për kherë, Arjan apishe lajnë. Pike e video u ka. Ha ha, video kum bas vërzapi. Video kum vërzapi, jo pëndë sa u pëki pleu ke. Shpak sa vëran za pëki pati në mërë dhe panishmen për alë u gëtë. Që di lanë di kushim atë dhe gjiptin u ki. Pa panishmen ke. Dacă bel să n-am oa. Dacă cat parida, parida să șve. Parida să șve parida. Parida să lina la loba u gate. Bas baqi da namlu kru. Mama am la da ne. Nu ne grana de bun ne de mana. Bas să chelu ke mara să do bato ka barabar ke ghar ki kru da na. Da ya na da pa kru. Wo gatam dar na. Da na magata kana gare gari tu wewe kwa yo 500 pleu ka kana me. Dawa wata ko mwalla che dawa wata ko. Azar el gari pa go bande yo gata. Oda me putu. Wo rel gari ti wewe. Wo ya ga bande yo gata. Mara spak sawa na dura pa ke kamu wallahi che spak sawa. Gazara ji ke. Madar le bi yo ta. Se da ba da ji bolla. Aji da qurban di shama gora. Ha? Singa! Aga, vei vei da punishment ne kizi kara naglo darta. Wari ze hukuma da munga so punishment yo ki mun hukau pa gwari kinu du. Gatti pru baji gare ya bande waru ni. Ba ma ta di pashak no punishment sing izar khu pa kene sham mal ko le. Che bas ista ta razan mal kama che dia usta jimra nakhlai shi. Kha aziza, aziza raw le ga aziza. مشکل نشته وای کارت مشکل نشته خاص ساتیری کومنگ دل له ورته دا علام خوشا دک ها پنشمنت وک یو ډانس والا می چې باقی وی هغه وک تا ویډیو کړ به په شیر کې هغه مې ولي ولا هغه به کله کله ګورم انت سیز مو ها فراش رب دل کې په خلو وک چې تاسو کوم راشه مړه بیا په خلو وک کو نه پکې ډیر وخځه وخا داخه یو منټم نشو کنه نه مرکو پورې والله چې ستړي شو په ما چې دونه ستړي شو سار چې راغل ستړي دي قسم په خدای چې دې لا ټاټکی نه تیری نو دونه به نو ستړي نه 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 دا نه منل کیږي څنګه نه منل کیږي دا به لاغه دا دا به لا تلو پورې مې تاو کنه نور د سوکه ما اسام په خدای ډبل لاتلو پوری مې وکړتا د ډبل پوری خبره نه وکړي دا جبه یو جبه نه ده بی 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 بلو با بالیو بالیو خوشاله اوسې بالو بالو را ته کار کوي او بل بل سره ما جی جابینی ما جن نبی ما جن نبی دا سره ما محمد اجنبی خوشاله اوسې یو ګل بلونه یو ګل بلونه او شفیقه مرګره بس هغه لږ رنځونه پکې کم دي 1000 ته ورسوي 1000 باندې پنیشمنت دا سړی به ماته پنیشمنت کوي خو تاسو لږ 1000 ته احمد بلالا مړه پدې کې ولې ګلونه ولې برابرې کې ولې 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 ګلونه دوه دوه ګونه ثواب پنیا ټولې دوه دوه درې نیم سو کسان یې چې دوه دوه ګونه لاله کې کنده ثواب پنیا ته بس شي برابر پنیشمنت به کې ښه نو مونږ کله نه کړو زه تا کوم نه سو الله خوشاله کا مجنونه مجنونو مجنبی اجنبی او بلاول او ها سترګي پټه سترګي پټه ها پټه بیکړي وګړو ما نه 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 زه بیا درته وایم نو بس دا خو چې ما نه بډبل ته تیر کینو څه کرا ته وینم بیا به ما ته خلکو نه باواز سوک ورکړي وګړو
پای سترګې باندې کوي وی غړا وچوم غړو ری بازار کیو دینه خو باندې خوي دا سترګې به بس باندې کمنې غړو م پرې دا باندې خدي پاسه ای دا ماما بوګه باندې کینه وا او لس پیرې بزاو رازه پاسه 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 ماما بوګه کینه قسم به خدای چې دا دور درون دی ولا کې کینولې شما الکه سم مفتي خو نه دی کنه نو مفتي خو نه دی خو لیکو سې څنګه کینم دیاري خو دی معنی لري ما به پکې نه کنه ما به کینه پوګه کنه پوګه کنه پوګه کنه ها ومننه ها با زبر ته پوګه ورسور شما ازه وګه باندې کینه لس پیرې بزی اور عزیزه نه پینځه پیرې بلار چی کنه لس پیرې روبه می ورزید دم خو پوګه دوه ګوره ګوره دت په وګبانې کې نه پنځه پیر بده وی سی بیا پنځه پیر بده تا ته در پښه شې ته ویسه زه شمورې کنه ولا ک دی ولې شم قسم په خدای چې نشم ولا نشمورې درې پیر یو سا نشمورې کنه ولې نشم په پښه به یو سم درې پیر په پښه وګه خو نشمورې او چا ته سولې مریضې ما مریضې ما درې کې دا فشرالي لایف راځي چې د شرالي وګور شیرالی وګوره هغه بیا ډیر خاندي ډیر زیات شیرالی بیا ډیر زیات خاندي اوس څو کما شیرالی پاسا ور بشاشا دا یو ساو والله عزیز غر کی کو عزیز عزیز الله نو دی په درې پیری به یو سم درې پیری او پنځه پیری بتا یو سیزا خازه زه به پنځه پیری ما یو سم درې پیری بتا یو سم ځه ورته تاسو به راځو څه کین تاسو شابه دې سړی په موږ پیسې اخیستې تاسو تاسو څه کې پیسې مې سي ورا نه کار نه ما ګټ ما ګیا مور غوا پاسا پاسا بس زم دا خیره نه به ګیم نه پاسا تاسو جوړی خو دې کور پدی په تزر رنگ کو وړو الا کام دا اخرانه جن څه دلته خلک تا اخرې دي بیا مونږ ته 1000 پلی کې دا ته د مې او پنیشمنت دی دا دا غږ نه راځي دې کې او مزه راځي ټوک مو حمله سپاینل کار را لماته کوټو مو یې ولا رامه خوړه دې دا رامه او چې سړی رامه او خوري کنه ولا کی یو څه دوچا چروشا ورګه یو ګته ماما تا ماما ته ګته ورکا مړې مې سستی کا خدای دې کور وران ته مړې سستی کا غد دې کم تازه څنګه به زست ما وره او اوس پکې تا کوم دې ګر پورې اګه باندې وعلیکم السلام بخیر علیکم او کدا مازیم کی ازا چاګارې وغا انا یو خپل ته ماما خر دې په واچو دا خو نه منم دا خو نه منم الا کدا خو نه منم ما درته چې په وګب نه ما درته له په ما ویل چې په وګ باندې کېنه ورته ته خو پیشا کړې دا خو نه منم وګي وګي ولا پرېشنې کړې دي او سم کمزورې مدي نه شم وړي سر څنګه موږ نه باغ باقای ویس دي ولا چې پنیشمنت هم ته ته ټیکو کړ دا ودرې کې دا څنګه در سره څوک ناز دا څنګه در سره څوک ناز ده څنګه غاله کانو ویم لاړل ته دی خو کدا کمره واړه نشته نو کم خو یاره ای سو کوم نشه بس مو ماما یواز یو از از پټوم تو پټشه او یو مې کته پټ پښتنه هغه سوري یو لري یو مې کته کیمرې ساتنه ها ابو منصور زا کوزی کا شابه مونږ ته 1000 سندینګو کا 1000 سندینګو کا مونږ ته
ابو منصور راغله او شیرخان او وګړه دیګه وګړه دیګه مونږ ته لیلا را لیلا خو به صغیره یو ګیم را باندې وکړه خو مړه غلطه بیا غته پلی شو کنه لیلا را کار ټیکړو کینی اوس په 2000 پلی د کوله خو به کب خو به را کو خو هغه وران شو ته وتاړې ګاډي ولا راغې هلته وته زمونږ نه ترور خاون ناستې هغه اوس هم ناست دلته ما ورته ویل ما یو ورشه دته یو کنه کوي دې د سرون دی بی ای ال او ای ډبلیو په بیلو نه بلاو بیلې وې دا سرون دی ابرارو ابرار لاره خوشاله کې ابرار بای ابرار نه مر ګرانی کله راځي ناغه سړی ته منتظر ابرار دې ته باد ابرار خوشاله اوسې بازار ابرار نه مر ابرار دا بیلو دې بازار وې خې ابرار خو کنه جوړ کې ابرار قطرو ابرار قطر نه اسرار ماما وی ابرار ته دې اسرار ماما زوی پنیشمنت کا واپس آ کوشو آ واو دې اسرار ماما زوی کم ځای مونږ تاسو کور سره ناستو ابرارا انا دا کاش راغلی دی کاشا کاشا یو 500 پلیو کا لکشان چی بګی کم دی سړی پنیشمنت کوي کته 500 پلیو کا دی به 2000 پلی کوي